ذبیح الله مجاهد په ماسکو کې مخالفو څیرو د پرونی غونډې پر جوړولو روسیې ته خپل اعتراض وړاندې کړ. د افغانستان د اسلامي مراتویان ذبیح الله مجاهد ویلي چې د ماسکو په ناسته کې بلل شوي کسان پخوانی شوي څیرې دي او روسیې ته نه ښایي چې دوی په راپورته کولو یو ځلې بیا په افغانستان کې کړکېچ ته لمن ووهي. دغه راز ذبیح الله مجاهد ویلي چې ازمیل شوي بیا ځل ازمیښت ته اړتیا نه لري. افغان ولس یا د څیرې پیژندلي او بیا نه غواړي چې واک ته ورسیږي. خو ذبیح الله مجاهد روسیې ته د خپل اعتراض په اړه زیات وضاحت نه دی ورکړی چې دغه اعتراض په کومه کچه او کله شوی او په اړه یې د بلې غاړې غبرګون څه و. په ماسکو کې پرونی غونډه چې له یوې څیرمې د اسلامي عمارت مخالفانو پکې برخه لرله، برخوالو له یوې مخې د اسلامي عمارت پر کړنو نیوکې کولې او د اسلامي عمارت په واکمنۍ د بشري حقونو په پراخو سرغړونو په تیره د ښځو پر حقونو د تیری خبرې کولې. که څه هم دغه غونډه په ظاهر کې د روسیې د عادل ګوند له لوري جوړه شوې وه، خو ګڼ شنونکي او ښایي په خپله اسلامي عمارت هم په دې نظر وي چې د دغه شان غونډو جوړول د حکومت له خوښې پرته شونې نه برېښي. تر دې وړاندې د روسیې د بهرنیو چارو وزارت هم ویلي و چې دغه غونډه د یو ګوند لخوا بلل شوي او حکومتي چارواکي پکې ښکیل نه دي، خو د دغه ګوند مشر د روسیې د پارلمان مرستیال دی او ویل کېږي چې د روسیې ولسمشر پوتین ته له نږدې کسانو شمېرل کېږي. ځینې شنونکي په دې اند چې روسیه او یو شمېر نور لویدیځ هېوادونه غواړي چې د اسلامي عمارت او د هغوی مخالفان دواړه د خپل ځان سره نږدې وساتي چې په دې توګه ترینه د خپلو ګټو لپاره کار واخلي. په اسلامي عمارت بیا تل ټینګار کړی چې دوی غواړي افغانستان بې پرې هېواد پاتې شي او د نړیوالو له سیالیو څخه یې په څنګ وساتي.